گران اوردن کو پا مشال مرکه کې د خپل قربا خالد خان نیک پر ځوان او سلامونه قبول کړي. نن را سره د قومي وطن پارټي مرکزی ویان هاشم بابر سے بلمه دی. دی کامپرس سیاستدان دی، شاعر هم دی، لیکوال هم دی، او بیا په تیره تیره دی د پاکستان تحریک انصاف سره او د هغې نه مخکې عوامي نیشنل پارټۍ سره ډېر لوی تړون و. په دغه باندې پوښتنه کوو، خو اول به د دی نه دغه پوښتنه وکړو چې دی د خیبر پښتونخوا کومې سیمې سره تعلق لري. ډیر مننه چې بارم اهمیت راکو او زما سره تاسو چې کوم دی خبرې اترې کوي. زه په قوم باندې خلیل باډوزی یم، مطرح مې کړی دی، همدغې کې پیدا شوی یم، تر شپږمې دلته سبق ویلی دی او بیا د هغې نه پسته چې کوم دی اسلامیا کالجیټ سکول، اسلامیا کالج او پېښور یونیورسټي او د اسلامیا کالج د خیبر یونین صدر هم پاتې شوی یم. زمونږ د علاقه خیبر یونین صدارت ته ډېر زیات اهمیت ورکوي. ورسره چې کوم دی بیا هم په هغه چې ماسټرز مې وکړ انګلیش کې، نو هم هلته چې کوم دی لیکچرر هم پاتې شوی یم انګریزی ادب، او بیا سیول سروس ته لاړم او سیول سروس ته پس بیا ریټایر شوم. باقی د شعر په باره کې چې کوم دی پښتو کې شعر لیکم، څلور کتابونه مې چاپ شوي دي. یو کتاب مې د بلوچستان یونیورسٹی په پوسټ گریجویټ کورس کې دی، او بل کتاب میں پیخبر یونیورسٹی پر پوسٹ گریجویٹ کی ہم شامل دے. دا وڑکوالو نے سوچ سنگ او سیاسی او کدغه ملازمت تم شو کو تاسو د انگریزی ادب کړي دین خو مخه ادبی می دا سوچ مو دا وڑکوالی سوچ سو ز پ دې باندې نه پوهه دا الله تعالی خپل کارونه دی. خوش ماستر کې غړول دی او پزان باندې پوښو مسکل ته تلم نو سوچ به همیشه سیاسی او کچرتب سیاسی جلسہ وا ما بوله منډه والے، کچرتب سیاسی ناشتا پاستا وا ما بوله منډې واډې، او چې دې ځایونو ته بتلم نو مور ته به مې حلم نه ویلې. که زما کور ته به ما پسې څوک برګري راغه او مور نه به مې تپوس وکړو چې یاره پاشم بابر چرته دی، نو هغې به ته بچې خبر نه یم نه میلې هلک دی، ما خام بچې ته خوی خبر راځي او که راځي خو چېرته دې جلسو ملسو کې بداس دي. نو دا زما چې کوم دی ژوند وو، او په کالج په زمانه کې، په سکول په زمانه کې، د سکول هم د خپل یونین صدر پاتې شوی یم، د کالج هم صدر پاتې شوی یم. نو دا سیاسي سوچ خو به وو، خو کله ناکله سوچ کوم چې دا سیول سروس ته چې لاړم دا مې غلطی ہوگا. اگے وجہ بہ شاید دا وجہ اگ اور جو کہ زم کا خدا سے غریبی وا یو سفید پوشی وا او دا سفید پوشا سڑے چ کم دے دا زیاد غریب وی رکہ چ اخراجات چ کم دے کیو وسر دم رڈی نو کہ دے شی دا سوچ پہ کرو چ یار دا مستقر نو کری دا جس سکتا تا سو خبرو کہ جس تا سو پڑھ کو کہ سوچ چو اگ سیاسی ہو خو بیا یو تاثر کی چ یار کم خلق دا سیاسی لزلو کی گردی نو اگا پ سبق کے نالے کی خوش تا سو خبرو کا پخو پوسٹوں نو پاد شوی پنگریزی ادب کی مش پڑھا سم کڑے مطلب اکیڈمک کیریئر مسی اکیڈمک کیریئر خو اللہ تعالی شکر دے زماڑے خپات شوی دے ہمیشہ بچ کم دے اولانو سلور پنزو الکانو کچ کم دے مزو مچ اگے کہ بزما ریزلٹ را وتا کیدم با ہو دا تاسو چې کوم خبر او کوه دې کې دا رښتیا ده چې زما که بعض وخت کې زس لک پاتې راغم نو هم په دې وجه به پاتې راغم چې دغه سیاسي سوچ په مشکم دې طرف ته به او زیات تر او بعض وخت کې ورانه داسې کلاسونو مسونو مس کېده خو مجموعي طور باندې سبق کې خو ما دا اوریدونکو د معلوماتو لپاره تاسو ملازمت سو زه پاکستان ملټری لینډز اینڈ کنټونمنټس محکمہ کیوں ما چی وہ کنٹرولمنٹ سروس پائی دا بنیادی طور باندھے یو بلدیاتی محکمہ دا دا چونو چی پا چونو کی دا سیویلینز دا دا استوگ نے دا پارا دی دا لوکل گورنمنٹ پہ حیثیت باندھے کار کئی او دا سے چلی گی نزو دا دی افسر زیاد پاتے شوے ما او یا کمی فوجی زمکے چی اگر سرکاری زمکے وے دا غی ریکارڈ ساتل دا غی خرید و فروغ شکم دے کول دا فوجی دفاعی کارونو دا پارا هغه به ما بنیادی ستاسو کتابونه هم لیکلی دي، ستاسو شعر هم ویل دي، لیکلی مو دي کړومبی کتاب مو کله و دغه د لیکلو دا ویل هغه شعر چې کوم د لیک د د د د چاپ قابلو نو هغه به زه دا وایم چې زه په کالج کې په سیکنډ ایئر کې وم او په هغه زمانه کې به زما عمر تقریبا دغه سي نولس کاله به و نولس شل کاله نو دا ماش اسے خوش شاعری جی کم دا نو شوق به مو لستل به کول زما مور د پختو شاعرای سره جی کم دا شوق نو همیشه به جی کم دا لکه دا نور پختو مند پشان دے دا رحمان بابا کتاب خو دا ارشا پکور کی جی کم دا پتاخ کی پروتو قران شریفونو سره دا رحمان بابا لستل او بیا دا مور نو خبر یوری دل بیا به سره ور سره جی کم دا سے نور شوق پیدا شو بیا پور کوټوال کی به ماده سے کار کولو چې رساله به ماهانه رساله به اردو د پختو خنو هغه به لوسته اردو او پختو دواړو سره جی کم دا روانو ما رومبی کتاب مکلا و رومبی کتاب می دا سے او
چه شعر به میډیکلو خدا سے په پزان یقین ډیر نو یو مشاعره وا هغه مشاعره هم داسې و چې د بهر نه ملکونه خلک راغلي او هغه د پارش کم دی یو اهتمام شوی د اردو د پښتو د شاعرانو راغی کې زه ټول جونیئر شاعرو ما چې ما لومبی نظم وویلو هغې کې غنی خان ناستو حمزه صاحب ناستو سمندر خان سمندر ناستو قلندر بومن ناستو دا زمونږ د کپرې غټې غټې کپرې ټولې ناستې وې زما خپېم را پیدې مې جدید د شعر مې خدای دې خیر کړي او غنی خان خو بل شی و هغه خو به چې کوم دی ډېر بې باکه سړی و چې یو څیز به خوښ خوښ به و چې بې خوښ رونو په کلا خو چې ما لومبی نظم وویې په هغې باندې غنی خان روچت شو ودرېدو وا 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 دا خو نوی شی دی زه په ځان ته ما کتل چې دا څنګه چلو شو بیا را باندې بل نظم وویې یعنې په هغه مشاعره کې ما باندې غنی صاحب خان پورا پنځه نظمونه وویې نو بس هغې نه زما چې کوم دی لږه غوندې هسې دغه را کې یو جرت پیدا شو نو بیا به زما غنی خان سره ملاقاتونه کېده کور ته به ورتلم شپې به مې سره کولې ورځې به مې سره تېرولې زما لومبی مجموعه په سن 1966 کې یعنې 1966 کې هغه مکمله شوه غنی خان داغه سریزه لیکله چې غنی خان د یو شاعر سریزه په خپل عمر کې د لیکلې پای کې یو شعر هم لیکلو ستا معشوق نشته شمه په خپل ځان باندې هغه خو ډیره دلچسپه واقعه وه ما یو نظم لیکلو ورکوټه غوندې نظم وو نو هغه نظم کې چې کوم دی ما دا نظم عنوان چې کوم دی نو نوی مینه یعنې داسې مطلب هغه کېدو چې د زړه زما یو مینه پاتې شوې ده نو هغې باندې ما غنی خان جواب راکړو چې یاره مینه چې کوم دی دا خو یو جذبه ده دی کې نوی یو زړه لا ته کوم راغه نو هغه عامه سوري کې چاپ کړي دي ما هغه شعر هېر دی نو بیا هغه نظم چې دی چې هغه ولیکلو بیا د هغې نه بس ما هغه نه پایو د هغه نظم را په شعر کې جواب ورکړو چې په شعر کې جواب ورکړو نو تاسو چې کوم یو کړئ چې ستاسو معشوق نشته شمه او ته خپل ځان باندې مېرې نو هغه ډېر اوږد نظم دی او هغه نظم بنیادی خبره دا ده چې ته خپل دننه خپل ځان نه بهر ته روزه او چې بهر ته روزي نو بیا به تاته پته ولګي بینه ستاسو وي هغه یو نظم دی نو هغه نظمونه ټول ما چې دی په خپل سوري کې چاپ کړي دي اشم بابر صاحب د ملازمت نه پس تاسو یو سیاسي ګوند کو عوامي نیشنل پارټي دا ګوند ټیکټ باندې تاسو الیکشن مو کو په 2008 کې او جی بیا دا یو وخت رالو چې دغه پارټي تاسو پرې خو حالانکه کې تاسو خو یو ډیر وجه د ټولو نه غټه دا وجه چې زه چې عوامي نیشنل پارټي ته تللی وم نو ما په دې خیال باندې ورغلی وم چې دا د باچا خان پارټي ده او دا د باچا خان په فلسفه باندې ولاړه ده او دا هغه په اصولو باندې ولاړه ده او اوس هم عوامي نیشنل پارټي دا دعوه کوي چې موږ د باچا خان په اصولو ولاړ یو لیکن کوم وخت چې دې د باچا خان هغه اصول پرېښود او چې حکومت راغو او داسې چارو ته لاس واچولو چې هغې کې دې بیا هغه سړی ځان ته نږدې نه پرېښودو کوم سړی چې زیات پر نظریاتي وو نو دې سره زما اختلافات په دې کې زیات شروع شو دا چې کوم الزامات پہ لګېدل هغه زمانه کې نو هغه الزاماتو کې ډېر الزامات چې کوم دي زما په نظر کې صحیح وو بیا یو داسې وخت راغو چې دې زه کار ته نه پرېښودم نو نه یې کار ته پرېښودم بیا به زما بې عزتي م کوله نو ما یو ضلعي جلسه راغوښ میټینګ باقاعده راغوښتو او ما باقاعده خپل تحفظات په هغې کې اظهار وکړو او بنیادی طور باندې په یو کس باندې ما چې کوم دی ډېر سخت دغه وکړو هغه زموږ صوبایي صدر وو او ما پکې دا ویل چې یاره زموږ د صوبایي صدر چې دی دی اسې ډېر ذهین سړی دی دانشور دی او دی د افغانستان او د پاکستان په دې معاملو باندې ډېر وسیع نظر لري لیکوال هم دی لیکن د یو صدر په حیثیت ناکامه دی ځکه چې ته نه ډېرې سړي خپه وې خلک ته خپه وو نو هغه بیا بس زما دپاره بانه شوه او زه یې زما رکنیت معطل کړو نو زه د پارټۍ نه پخپله نه یم وتی تاسو خو د خپل لور دپاره هم دغه کړو د سینټ دپاره په دغه خبرې نه کوو خو دا یو تاثر مخې ته راغلی چې د کوم صوبایي صدر پاک له تاسو خبرو کافر سیاب خټک خبره کوي بیا دا یو تاثر و چې په دغه پارټۍ کې اشم بابر هم چونکې انټلیکچوئل کې راځي دانشورانو کې راځي او دغه افراسیاب خټک هم ځان ته دغه وایي نو د دې په مینځ کې داسې یو تضاد و چې داس کس مخکې رانشته دې تاثر کې حقیقت هم شته خو دا به زه تاسو ته چې کوم دی د دې بنیاد و خیمه کوم وخت کې چې زه په خپل باندې سینټ ته پاره او درېدل ما غوښتل نو ما هم افراسیاب خټک ولې چې افراسیاب خټک کوم دی زما دی ما یو خپل مشر ګڼلو او ما یو داسې ذریعه هغه ګڼلو چې بځای د دې چې زه اسفندیار خان سره خبر وکم زه به اول د دنه اجازت غواړم نو زه چې په خپل سینټ سیټ ته ما او درېدلو خواهش و نو ما افراسیاب خټک ته وې هغه ما ته وې چې نه تا ته ټیکټ نه درکې ته مو درېګا او تا ته به کوم دی نو بیا
رستم زنانو بدل کې و سره خبر او کوم زه هغه ته اون درې دم بیا د هغې نه پس په دویم ځل چې د الیکشن وو سینټ سیټونه خارج شو دا پکې یو څو کاله باقاعده تیر شو نو ما افراسیاب خټک ته خبره را یاده کړه چې ما ته اجازت راکې چې زه ما ډو سینټ لپاره اپلای کړي نو ما ته بالکل بې شکه اجازت دی زما ده ته استاد لور ته چې کوم دی وره درخواست ورکړي او ما هغه درخواست هم افراسیاب خټک صاحب له ورکړه او هغه ما سره واده وکړه اوس خبره ټوله خوره شوه چې بیا زه خبر شوم چې یعنی ماته چې پته ولګېده چې دې کوم وخت اعلان وکړو نو دې چې کړ زما ډوډله ورنکو خبر هم دیږي یا بابر صاحب بیا تاسو پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت وکړو دا تاسو څنګه فیصله وکړه پښتون کام پرس وې د دې خورې او د خلکو سره مو ټول عمر سیاست کړو بیا دا یو ګل ترلې ده سیاسي غلطي نه خالد خرما یو اعلان کړی دی بلکې هغه مې سوس زینو کې کړی دی او که تاسو یاد وي نو چې کوم وخت ورځ باندې ما شمولیت کولو نو ما په خپل دا خبره راواچوله او دا خبره اوس هم زکو چې زما د ژوند د ټولو نه لویا سیاسي غلطي چې زه وته انګلیش کې بلندر پولیټیکل بلندر هغه دا و چې زه تاریخ انصاف سره راغلم لیکن هغه غلطی ما هغه وخت محسوسه کا په منشور کې د دې اس نشته منشور کې ډېر ډېر غټه غټه خبرې لیکلې دي د صوبو د فیډریشن د ډیولپمنت د هر سیز د امن د هر سیز چې زه دن لاړم چې ما چې وکړه مې دا خو پارٹی چې کوم دی منشور یو دی او وای دی برس او چې دادی کوم کارونه کوي اوس چې کوم الزامات دی پی چې دی وته څوک وته وي چې دا طالبانو دوی مخ دی څوک وته وي دا طالبانو ریپرزنټیټیو دی او بیا ما پک دن نو کته چې په پارٹی کې دننه د پنجاب یو کلاوډو چې اغیبا د نورو صوبو ممبرانو ته لیډرانو ته ډېر په کوز نظر کته بیا د هغې نه پسته چې ما خپل الیکشن پکې وکړو د پارټۍ کې دننه هغه الیکشن کې زه کامیاب شوم او دی زما هغه کامیابي په یو سازش باندې ناکام هم کا لیکن خالد صاحب زه پته وایم چې ما دا محسوس کړ چې زه یو پردي ځای ته راغلی یم دا ځای زما نه دی ځکه چې هغه ته د پښتون د قام پرست سړي دپاره ځای هم نه و بلکې هغې بای یو ګټ کول نو ما بیا الیکشن لږ مخکې چې کوم دی هغه پارٹی پرې خو اوس سمه سوسوي کامیوتن پارٹی تر اغلی کامیوتن پارٹی افتاب احمد خان شرپو سیاست د دې د کم نیو نېشنلیزم چې کوم ناروي دا څومره مطلب ضروری ده د دې خورې د پاره د خلکو د پاره قومي وطن پارٹی چې کوم دی مال ډیر زیات عزت را او زما عزت خو را پرېږدي چې ما کار ته پریدي زما چې څه سوچ ته یا زما چې څه تجویزي یا مشورې وي اغه ته غور کوي هغه باغی قبول به وکړي بلدا خبره ده چې قومي وطن پارټي کې دویم سیز ما ده مسکو چې دا د افتاب خان پارټي आवाज نه ده چې کوم خبره کیږي په ډاګه باندې کیږي یعنی زما تقریبا یو میاشت او څو ورځې شوې دي او په دې یو میاشت یو نیو میاشت کې دنه دنه د درې کسلور اگزیکټیو کمیټو میټینګونه هم راوځي دي چې مسله راشي اگزیکټیو کمیټې ته ورواچي اغي په ډیسکشن وکي اغي په خبرې اترې وکي اغي فیصله وکي نو په دې وجه باندې دې کې یو جمهوریت پسندیده قومي وطن پارټي چې پارٹی چې وای چې موږ نوې د یو یوشتمه صداي خبره کوو نو هغه یوشتمه صداي خبر زکه کیږي چې پوره دنیا بدل شوې ده د کولډ وار نه پښتا یو یونی پولر دغه د ګلوبل یو هغه شروع شوې ده احاطه شوې ده باقاعده صف بندي شوې دي باقاعده نو په دې انداز کې چې موږ نوې پښتون ته ګورو نو دغه تقاضي ډېر زیات بدلې شوې دي او دغه تقاضي دا دي چې موږ ړومبنه خبره خدا ده چې موږ نظر اشو د افغانستان او د پاکستان په دو ملکونو کې چې بدامنی ډېر سخته نو موږ دې بدامنی ته صرف د طالبانو په نظر نه ګورو چې دا طالبان چې کوم دي د پاکستان دي دا موږ خراب یو ده دې ته موږ د یو منطقې د ریجن په نظر باندې ګورو چې دې کې سټیک هولډر چې کوم دي صرف پاکستان او افغانستان نه دي دې کې سټیک هولډر هندوستان دي دې کې ایران دي دې کې چین دي دې کې افغانستان برا چې کوم سنټرل ایشین ملکونه دي کا خصوصا درې ملکونه هغه پکې شامل دي او دا مسلې به اله حل کیږي چې دې ته د ریجن په نظر وکړي شي نو دا د نوی پښتون د بقا لپاره یو خبر ده چې دا موږ مزان باندې باندې خبرو هاشم بابر صاحب تاسو خبرو کا چې تاسو پاکستان تحریک انصاف چې کړی شمولیت کوی دا یو پولیټیکل بلندر یو سیاسي غلطي و او جی تاسو د دې قومي وطن پارټي مرکزی ویان دی چې کله په خیبر پښتونخوا کې تحریک انصاف سره
حکومت سازه کې یو شو د دې یو سیاسي غلطی نه ځکه چې رستو د دې باندې چې کم تور لګیدو د دې په منسترانو وزیرانو باندې لکه دا یو ډیر بدنامي نه کړه داسې ګوره جی داسې چلې دا دې سیاسي غلطی نه وا دا دې سیاسي مجبوری وا هغه سیاسي مجبوری داسې وا چې په صوبه کې یا په ملک یو حکومت راځي نو د هغه په خپل پارلیمنٹ کې یا په خپل اسمبلی کې چې کوم دی داغي او داسي اکثریت پکار دی چې هغه کار وکړي شي قومي وطن پارٹی چې کوم دا هغه تحریک انصاف والو د نو ورغلې چې موږ آزاد سره په اتحاد کې وای رہی بلکې تحریک انصاف په خپل دی راغلو چې موږ سره شامل شي د دې نه علاوه چې کوم دی باقاعده آفتاب خان نه تپوس هم شوی وو چې را مولانا فضل الرحمن ور راغلی وو هغه سره باقاعده رابطه کړې وه چې یاره ته موږ سره یوځای شه او چې موږ حکومت یوځای جوړ کړو نو آفتاب خان ور جواب دا ورکړو چې دا خبره صحیح نه ده تحریک انصاف چې کوم دی د هغې یو اکثریت دی هغې له عوامو یو مینډیټ ورکړی دی نو موږ چې دې ته یو موقع ورشي په لاس او هغه خپل مینډیټ مطابق خپل کار وکړي او هغه موقع ورشي کوم دی موږ بالکل د زړه د خلاص ورکا بیا په کې اتحاد موږ وکړو لیکن اتحاد چې موږ کړو نو موږ دې سره باقاعده شرایط خو او هغه شرایط په لیکلو کې دي او هغه دیار له شرایط دي او په هغه شرایطو کې چې کوم دی موږ د پښتونخوا د پښتو د پښتنو د ځمکې باقاعده تحفظات پکې کړی دي امن خبره پکې د ټول نه اول وه نو دې کوم مخ کې حکومت کې راغو مونږه نو لومبه قدم بدو چې دې کم کار کو نو مشوره و نه کوړه ډېر لیکن کم هغه کارونه چې هغه مونږ سره مشوره نه وکړي دې وکړو یا کول غختل هغه چې دې د پښتون د پښتون خو د صوبې خو پرېږده چې د ټول پاپ پاکستان په مفادو کې نو په هغه باندې به مونږ وته چې مونږ سره پدې کې نه یو هغه خو دغه تور په تاسو لګول تاسو په ګوند باندې او داسې یو تور چې لکه د اداري فساد یا د کرپشن څنګه به خپل ځان صفا کوي دغه ولسته تاسو د ګوند صوبایي جنرال سیکرټري مو په دغه کې مخبیدار خان ګوره جی عجیب تضاد خدا دی چې د پارټۍ نامه د تحریک انصاف نو چې په ما باندې څوک الزام لګی نو چې الزام خو دې ولګی خدا الزام د لګولو نه پسته مال خو مقرره کی کړی چې زدا غ الزام جواب خو ورکم کړه پاغي کی تفتیش خو دې وشي کړه پاغي کی خو دې چې کوم دی فیصله صادر شي یره د الزام صحیح ثابت شو نو دې خو الزام اون نه لګولو بلکې دې الزام لګولو او سره چې کوم دی د پارټۍ نه جدي زمونږ د دوه وزیران چې دې برخاست او بیا په ځای د دې چې صوبایي لیډرانو صوبایي حکومت چیف منسٹر پدې کې خپل خبره کړې وې نو دا کار خو عمران خان وکړو دا خو د بنګال نه چې کوم دی آرډر راغو او بیا په مازیګر کې چې کوم دی آرډر وکړو چې دې سره اتحاد ختم کړي عمران خان خو چې دې هغه خو په دغه کې ترجیحاتو کې اړو کې پی کې حکومت شامل نه ده هغه د پنجاب د ووټ بینک لپاره هر کار ته تیار دی کوم دا خبره ما کوله تاسو دغه عمران خان سره هم پاتې شوی پاکستان تحریک انصاف کې کلګو کډیرو دغه ګون کې پاتې شوی دغه پالیسی اوس ته دی حکومت ته نو آیا تاسو د غنې چې را دی دلته دی حکومت کی دي او دا کم د بدلون आवाज چې دی کړنو په حقیقي مانو کې به دا بدلون نه ولي په دې صبح کې کله دی نظر اوس هم په مرکز او په پنجاب دی عمران خان چې کم دی اسو خدای یو کپتان د کرکټ د کپتان په حیثیت سره چې ګولډ کپ هم ګټلو د یوت د ځوانانو الکانو جنکو دا غي په نظر کې خو یو آیکان وو تاسو خو چې کم دی نورم چې کم دی ډیر داسې کسان دی په پاکستان کې د یوت ډیر خوختي ډیر ویل وی سنگران دی هغه اوس هم خلک په سر ګرځي نو د پاکستان او خصوصا د پښتونخوا خلکو الکان او جنکای ځوانان چې کوم دی او عمران خان په سر ګرځورو دا زمونږ د کرکټ یو ډیر کامیاب کپتان پاتې شوی دی لیکن مصیبت دا ده چې دوی دغه ځوانانو له دوکا ورکا چې یاره ته خو یو ډیر لوی کرکټر خو یې او ته خو یو ځان یو ډیر لوی لیډر هم ګڼي سیاسي لیکن سیاسي لیډر خو نو هغه تقریبا فیل شو بالکل هغه اسوګه نو خبره دا و چې د کدا کراउड्स چې کوم دی د خلک او د خلک ځان پسی کړی دی نو خلکو په نظر کې په سوچ کې ما کپتان صاحب د کرکټ کپتان صاحب دی عمران خان دی لیکن چې دا کوم سیاسي خبره ما په چپاټه کې وکړه چې ما هغه ته د دې نه دایره نه انصافي وکړه د دې د بیزا ته ما وکړه زه خو خبرم خو عام خلک خو خبر نو دا خو یو سیلې ور اوار وته اوس ته پوسو کې د یوت نه چې دا غي سهل دی خو ته پوسو کې دا غي د پر د سوکو دا غي د تعلیم د پاره دا غي د روزګار د پاره دا غي د نوکرو د پاره عمران خان چې دی هغه اوس پورې ځان په دې کې غنی چې یره ما چې کوم سوچو هغه پورا نشو او زه ناکام شوم د کادر کې الیکشن کې هغه دا سوچ نه کې چې زه په خیبر پښتونخوا کې کامیاب شوه هم او زما حکومت دی داغه سوچ پنجاب طرف ته دی هغه غواړي دا او د دې هنګ اوور نه د دې نشین هغه نوزي لګیا دی هر خبره چې وي
هم دغه نشه کې ده دې په خیبر پختونخوا ور قربانې خدای وي چې زو وزیر اعظم شم یو ځل هغه وزیر اعظم نشو که سیاسي سړی وي نو دې په صبر باندې ناس وي خپل بیالات ته منلې وي خپل ګټه به منلې وي او د هغې مطابق په دې سیاسي لیډر په شان کار کړی وي ځکه چې اصل شیخ خو سیاسي تحریک وي اصل شیخ خو د پارټۍ منشور وي کله به اپوزیشن کې کینې کله به اقتدار لرازي رواني اوبه دي بلکې یو رواني اوبه دي او هغه رواني اوبه چې کوم دی هغه د خلکو پټول لم ورزی داغه خلق کو ته وبمس کی سربم ته وبس کی نو دې پزې ته دې لیکه د ډنډو درې دو بس بابر صاحب د عمران خان غوند او جماعت اسلامي مسره دا پدې صبح کې حکومت هم دې بل خو دې د کام ځوانان پښتانه ځوانان را پاسول دي او دغه په سړکونو باندې د احتجاج او د ناټو د لار نیول په دغه کې دی او احتجاجي درنه کوي دغه د درنو سیاست او د کم خو بوزي زموږ د کام یو طرف ته عمران خان لګیا دی چې خبر کیږي را اوسه ابل اورم چې کوم دی یو دوباره یو مطالبه وکړي چې اي پي سي رو واړي اي پي سي بسره واړي اي پي سي پدې رو واړي کو مذاکرات کامیاب نشو نو بیا بچي دې دي سکي نو پدې به اي پي سي راغوخته وکړه خبره دا ده چې نېټو خو چې کوم دی ډرون حمله خو نېټو نه کوي ډرون حمله خو امریکا کوي او نېټو چې کوم دی هغه کې وو سلويخ ملکونه شامل دي فلحال پدبو پزوسو کې او هغه یو مسلمان ملک هم شامل دي ترک دی چې دا د دې د رصد لارې بند کړي اول خدا خبره چې اغل تر رصد نو بلکې د اغه ځینې سامان واپس را روان دوی به خبره دا ده چې دا د مرکزی حکومت ثواب دي د مرکزی حکومت سبجیکټ دی په کار دا و چې د مرکزی حکومت سره سلا مشوره کړي وي دی خو موږ سره سلا مشوره و مونږه او دا چې زمونږ حکومت دی زمونږ د وزیران ختمول او پدیر چلته کې ودا پدی چلته کې چې دی دا درنه شروع کی زه پدیر په کوم ځدی دا جرنه شکم دی چاپ هغه وینا کوي لګیا دی کامیاب پکې نه دي لیکن دی سره او ډیټو سره زموږ باقاعده یو اګریمنت شوی دی دا اګریمنت مطابق هم روان یو نو سبا نه به دا نور اګریمنتونه چې کیږي دنیا دی مټکول سره ناغي وو چې به تاسو خپل اګریمنت نه انر کوي ها بل دا د دې دا درنا کیا اوري امري تور باندې چې کوم دي څه تکلیف ورسو دراسات خو نور لارې ډېرې دي چې امریکا یې کولی شي او امریکا سره پیسې بلا ډېرې دي ها یو خبره بل دا چې ترانسپورټ په ترانسپورټ کې ورکران 100% پښتانه دي او داغه نقصان چې کوم نه پښتنو خلکو ته ورسېدو او پښتونخوا ته پدې ورسېدو چې د پښتونخوا 3% جی ڈی پی چې کوم دا هغه متاثر شوی دا اخیری پښتنه وخت موږ سره کم دی ستاسو ګون هم د وی چیر په دې حکومت په دې صبح کې هیڅ داسې د پرمختګ کارونو کو اونک او نه د امنیت وضع سمکا خو بیا د غیب وجود غی وی چې دی به د حکومت را غورځول د پاره یا د حکومت ناکامول د پاره هیڅ داسې ګامونه ناخلی ساسې باندې کوي نو دا بس کېږي دغه پنځو کارو د پاره به دغه ستاسو په نظر چې کم ناکام حکومت دی دغه په عوامو باندې مسلط وي زما نظر چې په سیاست باندې ساده روان دی نو ما ته خو کم از کم د دې حکومت نخ کاری چې دمره به اپایي ځکه چې دې اوسه پورې یو اس قسمه نه چې دې ترقیاتي پروګرام یې ونکو دې لیجسلیشن هم ونکو برابر ونکو یعنی داسې یو کار ونکو چې په خپل وړاندې روان شي اوسه پورې دې بالکل ولاړ نو ما ته خو نخ کاری چې دې کامیابی دې شي په دې پنځو کالو کې دنه دنه لیکن زه دا ګڼم چې په اسمبلی کې دومره قوت شته چې د دې په ځای بل حکومت راشي او بل حکومت راتلی شي ولې چې دې حالات داسې پیدا کړی دي چې د دې پارټۍ کې دننه هم چې کوم دې مسلې جوړیږي او دا حکومت پر ځای دا خدا خو زما یو سیاسي سوچ دی چې ګره چې دا شی نشي پاتې کېده یو سړی چې یو ژوندۍ شي چې خوراک نه بلاویږي خو بمري لیکن هغه کې دا احساس وي چې ما ته خوراک مې راوي زه خو بچت سره شرط ځان د خوراک پیدا کوم چې زه او پایم نو دا صبح خو بزان پای خو بیا کو ګرو په صبحی سمجه کې دننه د غوندونه نه غواړي په خصوصي توګه د نواز شریف ګوند پاکستان مسلم لیگ نواز چې دې نه غواړي نو خامخا به دغه حکومت وی دوام ولري په دې خبره باندې خود سوچ نه شم کولای ځکه چې په خپل باندې په اسمبلی کې نه بم لیکن زما دا خیال دی چې اوس هغه خبره چې کوم آفتاب خان کولا چې یره دې حق دې ځکه چې دې ته مینډیټ په لاس ورکړې شوې دی هغه حق دې تعالی کو کوم خلکو بچ دا خبره کولا کوم لیډرانو بچ دا خبره کولا هم دغه خبره نواز شریف هم کړی دا لیکن نن دې تبوسه کړه خبره نه آفتاب خان کوي او نه دا خبره نواز شریف بیا نه میا صاحب کوي او چې دې دواړه نه کوي او بیا وسره مولانا فضل الرحمن چې کوم دی هغه خو چې کوم دی چوکا لاس کرا غشته دا هغه وایي چې سبا دی کنن نه چې سبا خو ضرور چې کوم دی دا حکومت بدل شي په دې حالاتو کې چې دی نو زموږ دا ډیر غټ سیاسي لیډر دی اقتصادي دی په پاردی باندې سیاست باندې ډیر زخه پوي خلک دی او زه دا ګڼم چې دا حکومت چې کوم دی دا راغورځي دوه مشال لیډیو سره خبرو کولو یو
یو جهان مننه ډیره مننه تاسو د عزت تاسو باندې راغله.